زه اوس د پښتون ټولنیز ولسي ګوند د فرانکفورت څانګې مشر غواړم له پاس کوم چې هغه راشي او د دې مجلس صدارت غواړم ملګری اقبال لرم. ګرانو پښتنو، نن ډېر د نیکمرغۍ ځای دی چې نن زموږ په منځ کې زموږ یو درون پښتون مشر محترم یا افتخار حسین موجود دی. زه ستاسو په نمایندګۍ هغوی ته د زړه له کومې نه په خیر راغلی وایم. میاسته په خیر راغلی. او غواړم چې په لنډه توګه د هغوی پېژندګلوي ستاسو سره وکړم. میا افتخار حسین خپلې اولنۍ زده کړې د خپل کلي په بون او خار د اسلامیا عربیا پبلک سکول په بون څخه پیل کړې. دغه مکتب د باچا خان د لارښودنې لاندې د خدای خدمتګارانو لخوا اداره کېدو. د دې مکتب د بنیاد تیږه په هغه وخت کې د باچا خان په بلنه د مولانا حسین احمد علي لخوا کېښودل شوې وه. هم په دغه کچه عمر کې د باچا خان د فلسفې او نظریې انګازې د میا صاحب غوږونو ته ورسېدې. او چې کله د لسم ټولګي څخه خلاصېدو د ده نه یو پروژو ژزوان په ملي ولولو او د ننګ او پښتو په کالو سنبال د باچا خان د کاروان یو تکړه سپایي جوړ شوی و. د نورو زده کړو دپاره په ګورمنټ کالج پېښور کې داخل شو او په 1980 کې دوی د دغې کالج د پښتنو د محصلینو د تنظیم د پښتو صنف ایډیشن غړیتوب ترلاسه کړو. د لوړو علومو حاصلولو په غرض په 1980 کې د پېښور په پوهنتون کې داخل شو او هم په دغه کال دوی د انتخاباتو د لارې د ټول پښتونخوا د پښتون صنف ایډیشن د صدر په حیث انتخاب شول. د اعلی تعلیم تر پای رسولو نه وروسته چې کله دوی په عملي ژوند کې قدم کېښودو نو دوی د خپل قوم او خاورې د خدمت په غرض په سیاست کې په مستقله توګه د پاتې کېدو فیصله وکړه او د پښتون قوم د ستر لارښود ارواښاد خان عبدالعلي خان بابا مشرۍ کې د نېشنل پارټي د سنګر څخه خپل سیاسي هلو ځلو لا ادامه ورکړه. په دې جریان کې دته د ګوند لخوا مختلفې مهمې وظیفې او دندې وسپارلې شوې. دوی همیشه خپل مسؤلیت او ذمهواري په ډېر اخلاص او منظمه توګه سرته رسولې ده. دوی څو سوارې د عوامي نېشنل پارټۍ د کانډیډیټ په حیث د پښتونخوا د پارلمان دپاره کېدونکې انتخاباتو کې حصه واخیسته او هر وار یې دغه مسابقه په دون اکثریت ګټلې. نن ورځې هم د پښتونخوا د پارلمان غړی دی او د نشریاتو او اطلاعاتو د وزیر په حیث خپله وظیفه اجرا کوي. ګرانو درنو پښتنو، لکه څنګه چې موږ ټولو ته معلومه ده په پښتونخوا کې د دهشتګردو او مذهبي افراطي قوتونو لخوا د ملتپالو پښتنو او سیاسي مشرانو د هدفي وجنې لړۍ روانه ده. د دغې جنونیانو لخوا دوی ته هم څو سواره نېغ په نېغه اخطارونه او د وجلو دړکې ورکړې شوې. د دغو اخطارونو او دړکو ځواب دوی همیشه ډېر ساده په نره او په لنډه توګه ورکړی دی. دوی په خپل ځواب کې همیشه ویلي دي، زه د باچا خان سپایي یم، موږ په خپله خاوره امن غواړو، په دې لار کې د خپل سره تېرېدی شم، خو د خدای خدمتګارۍ دغه د امن او ورورولۍ دغه سور بیرغ پرېوتل نه شم زغملی. د اسفندیار ولی خان په مشرۍ کې دغه د امن سور بیرغ دا په خپلو لاسونو جوخ پورته ټینګ نیولی او په خوله سیپ یوه چغه ده، موږ په خپله خاوره امن غواړو. زه د میا صاحب نه هیله کوم چې هغه سټیج ته